زمونږ یو ملګری و نو هغه راغی ما ته وایي یاره منګکورې ګوتې تړلې ما ورته ویې دا ولې وی دا بیګا د شپې 2 منګکور را باندې چک لګولی ما وی لبیله ستاسو په دې کور کې منګکورې په تا باندې چک ولګو یاره ما ته وایي بیګا مې د شپې ډوډۍ خوړه غوښه م پخ کړې وه غوښه او چې کله م ډوډۍ وخوړه نو بس اوده شومه نو لاس پورې زما هغه غوړوالی و هغه مسالې او د انګولې هغه غوړوالی مې د لاس پورې و نو د شپې چې ته منګکورې د هغې هغې بوی له راغلی دی زما ګوتې سټلي دي نو هغې کې هغه خوږوالی و نو بس په هغې ګوتې چک لګولی چې دا زما خوراک دی بلا وینه یې رانه بیولې ده ما ورته وی صرف خپل ځان ملامته که بل څوک مه ملامته کوه وی یو منګکورې مې مړ که ما وی ځان به دې ملامته کړی د دواړو جهانو سردار مبارک فرمایي چې کم انسان هغه د شپې وده کیږي من نام و فی یده غمر هغه انسان چې هغه د شپې وده کیږي او د په دې لاس باندې د خوراک د اثر وي د غوړوالي وي پې وي ولم یغسله او دغه لاس یې د شپې ونه وینځل فاصوابه شیء دته یو شی ورسید منګکورې راغی چک یې پې ولګو مار راغی مچۍ راله ټک یې وله ورکه چرمخکۍ راله هغې پسې چک یې پې ولګو نو فلا یلومن الا نفسه رسول الله مبارک وی هیڅ څوک دې نه ملامته کوي ځان دې ملامته کوي دی چې د شپې وده کېده نو دله پکار و چې دا لاسونه اینځلې وې که نه لاس پینځلی و د لاس نه به هغه غړوالې تللی و مچۍ به نه راتله ټک به یې ورله نه ورکو منګکورې به نه راته ټک به یې ورله نه ورکو ویې خاندل ما ته یې واقعي په حدیث باندې مې عمل نه دی کړی که 2 ګوتې رزمه وکتې که نه ما ته وایي داسې زخمي دی چې ټکونه وښکل ته پکار دي دا ولې دا د دواړو جهانو د سردار مبارک په حدیث باندې عمل نه شو